پښتون ژغورنې غورځنګ د قومي سملي د غړي علي وزیر او د نورو گرفتارو ملګرو د خلاصون لپاره د نومبر په 14مه احتجاجي تحریک پیل کړو. عوامي نېشنل ګوند، پښتونخوا ملي عوامي ګوند، بلوچستان نېشنل پارټي منګل ډلې او د بلوچ د کوونکو سازمان هم د دغه احتجاجي تحریک ملاتړ اعلان کړی دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون د پېښور پریس کلب مخې ته په شوي احتجاج کې ګډون وکړو. علي وزیر چې د دوی د کور اتلس اولس کسان شهیدان شول، دا هو د فار د پاکستان یو عدالت نه و چې انصاف یې ورکړی وای، د پاکستان یو اداره نه و چې تپوس یې کړی وای، خو دا چې تش ګیله وکړله په هغه باندې بیا عدالت هوا، بیا ایف آی آر هوا، بیا اداره هوا او اتکړې ورواچولې ونیو او په قانون یې د کوټه په میزان چوک کې هم د علي وزیر او د پی ټی ایم د نورو غړو د گرفتارۍ پر ضد او د خلاصون لپاره احتجاج وشو. علي وزیر باندې د تیر کال د دسمبر په 16مه نیټه کراچۍ کې د یوې جلسې دوران د ریاست ضد وینا تور دی. په دغه تور علي وزیر تیر کال د دسمبر په 14مه پېښور کې پولیسو گرفتار کړو او د کراچۍ پولیسو ته یې وسپارو. د علي وزیر مقدمه لا هم د کراچۍ ترهګرۍ ضد عدالت کې روانه ده. کراچۍ کې هم په لسګونو کسانو له سوراب ګوډ څخه تر پریس کلب پورې 40 کیلومتره لاریون وکړو او بیا د پریس کلب مخې ته احتجاجي مظاهره وکړه. من وای من دا این منو دتا د دې ریاست هم دا تما دا امید لرو چې د مش سره پر هغه این باندې ولارسه. پښتون ژغورنې غورځنګ د گرفتار شوی غړو لپاره په 26 نومبر په کوټه کې، په 15 دسمبر په ټانګ کې او په 19 دسمبر په کراچۍ کې د غټو جلسو کولو اعلان کړی دی. د پی ټی ایم تر مخه د جلسو وروسته به د دسمبر په 26مه کراچۍ کې د سند صوبایي اسمبلی مخې ته احتجاجي ناسته پیلوي.